بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ ام اس اکسس پیل کوو او تاسو کولی شئ چې زموږ سره په دې اړیکې باندې تماس ونیسئ. یوټیوب چینل حمیدالله مهتاب دی او یا نورې میډیاګانې فیسبوک. او اول انټروډکشن تر څو انټروډکشن ام اس اکسس چې دی دا فرام آفیس یعنې د آفیس پروګرامونو له مجموعې څخه دی. ام اس ورډ چې دی دغه د ټیکس لپاره استعمالیږي. ام اس اکسل چې موږ تاسو وویلو دغه د کالکولیشن محاسبې دپاره استعمالیږي. ام اس پاور پوینټ مې چې کوم وویلو هغه د پریزنټیشن لپاره استعمالیږي. اوس تر څو ام اس اکسس یا ډیټابیس انجن چې هم ورته وایي دا یوز پر ډیټابیس د جوړولو لپاره استعمالیږي. او دې نه وروسته بل چې دی هغه ام اس آوټلوک دی چې یوز پر انټرنیټ اینډ ایمیل سرویسز دا د ایمیل سرویس او انټرنیټي خدماتو لپاره استعمالیږي. ام اس پبلیشر یوز پر ویب پیج شیرینګ د ویب پیج د شیر کولو لپاره استعمالیږي. لکه څه ډول مې چې مخکې په اکسل کې ایکسټرنل ډیټا کې مې یوه ویب پیج جوړه کړله هغه مې اکسس کړله. همداشان په انټرنیټ باندې د هغې ویب پیج د نښلولو لپاره استعمالیږي. او بله چې د ام اس اکسس چې دا پروګرام چې د ډیټابیس جوړولو لپاره کارول کیږي او یو نور پروګرامونه هم شته چې د ډیټابیس د جوړولو لپاره کارول کیږي. لکه صرف ام اس اکسس پروګرام نه دی، د دې لپاره موږ د ډیټابیس جوړولو لپاره نور پروګرامونه هم لرو. لکه فرضاً اس کیو ایل سرور دی، مای اس کیو ایل دی، اوریکل دی چې دا بیا ډېر اډوانس دي. او که چېرې غواړو چې په لوی ډیټابیس نه جوړ کړو د هېواد په سطحه بیا د اوریکل، مای اس کیو ایل او اس کیو ایل سرور څخه ګټه اخلو. او ام اس اکسس چې دی د دې په واسطه موږ د ډیټابیس لپاره هم انټرفیس او هم سټوریج ذخیره جوړولی شو. او ځینې پروګرامونه چې دي په کې یوازې انټرفیس جوړیږي، د کومه ساحه چې وي چې هلته موږ تاسو انټري پکې کوو صرف هغه جوړولی شو. او که چېرې موږ تاسو انټري پکې وکړو اپ کې سبمیټ کړو دې دپاره په اړتیا وي چې موږ تاسو یو سټوریج ذخیره ولرو، هغه ډیټا باید د هغې ذخیرې ته لاړه شي. او په ځینې پروګرامونو موږ تاسو صرف انټرفیس جوړولی شو. ام اس اکسس پروګرام چې دی هم انټرفیس په دې کې جوړولی شو، هم ذخیره پکې وي، یعنې هغه کوم معلومات چې بیا په خپله ځان سره ثبت کوي. خو ځینې ژبو په واسطه کولی شو چې صرف ډیټابیس لپاره انټرفیس جوړ کړو، لکه د سی شارپ دی یا جوا دی، ویب ډاټ نیټ دی او پایتان دی. په دې کې صرف موږ تاسو دغه انټرفیس جوړولی شو، دغه کومه چې انټري موږ تاسو پکې کوو صرف دا جوړولی شو. دې دپاره چې موږ تاسو د معلومات ذخیره شي د دې لپاره به موږ تاسو بیا بل ډیټابیس جوړوو په اس کیو ایل کې، ام اس کیو ایل کې چې دا ډیټا هلته راړه شي. ام اس اکسس چې دی دوه سره لري، هم انټرفیس او هم سټوریج لري. ام اس اکسس خصوصیات سایز یې 2 جی بي دی، خو یو څوک باید دا فکر وکړي چې 2 جی بي خو ډېر کم دی نه. او که ډېر انټري موږ تاسو په ام اس اکسس کې وکړو صرف باید هغه ځای په کیمبیو نیولی وي، امبیو یا کیبي باندې به ځای نیولی وي. او نو دا د ویډیو په ډول نه دی لکه څه ډول چې موږ تاسو فلش دی یا د ویډیو چې دا بیخي ډېر زیات ځای دی. دا ځای ډېر پراخ دی ځکه چې دا ځای یوازې د کالمونو او روګانو په واسطه نیول شوی دی او هغه ډیټا چې ډیټا پکې انټري کوو. خو بیا هم که دا ځای کم شو نو موږ کولی شو چې دغه ډیټا د بل ډیټابیس سره څه شی وتړو. یعنې که چېرې دا ځای کم شو 2 جی بي موږ تاسو کولی شو یو بل ډیټابیس هم داسې جوړ کړو او هغې سره دغه ډیټابیس وتړو. بل د ډیټابیس ام اس اکسس 2016 ډیټابیس ایکسټینشن چې دی هغه ACCDB دی. او سم ایکسټینشن لکه دې طرفې نیم دې طرفې ایکسټینشن دی. ام اس ورډ ایکسټینشن چې دی ډاک ایکس دی، د 2007 چې و هغه صرف ډاک و، 2016 موږ استعمالوو د دې ډاک ایکس دی. ام اس اکسل چې دی ډاټ ایکس ایل ایس ایکس دی. ام اس پاور پوینټ چې دی د پی پی ټي ایکس دی. او د جوا جی ایس دی، د پایتان ډاټ پای دی او د نوټ پیډ ډاټ ټي ایکس ټي دی. د ایکسټینشن په سمانه دې ته تاسو وګورئ. نو زه راځم خپل ډیسکټاپ ته، دلته یو د نوټ پیډ فایل راوړم. نوټ پیډ مې خلاص کړم.
په دې کې مې فرضاً لیکنه وکړه this is notepad file او دا مې په ډیسکټاپ باندې څنګه کړه سیو کړه دلته ایکسټینشن څه لیکلی دی .txt دلته هم وګورئ .txt اوس دلته نوم ورکوم فایل او دا مې سیو کړ کله چې دا سیو شو دا فایل دلته سیو شو دلته که راشئ تاسو د ایډیټ باندې کلیک وکړئ پراپرټي باندې دلته ایکسټینشن څه لیکلی دی .txt نو د هر پروګرام ځانته ایکسټینشن لري که دا ایکسټینشن موږ تاسو چینج کو نو زموږ تاسو پروګرام به نه رن کیږي ښه او د دې وروسته MS Access خصوصیاتو کې موږ کولی شو چې 23968 ټیبلونه روګانې او کلمونه څه کړو په MS Access کې جوړ کړو تقریبا موږ پکې 1000 فارمونه او ریپورټونه جوړولی شو چې دا بیخي ډېر زیات دي او یو ټیبل یا فارم ته تر 4 تورو په اندازه نوم ورکولی شو یعنې په دومره تورو په اندازه نوم ورکولی شو دومره کاریکټرو په اندازه نوم ورکولی شو په دې ډیټابیس کې تر 255 پورې استعمالونکي کولی شي چې په دا ډیټابیس کې تر مختلفو کمپیوټرونو څخه کار وکړي یعنې که چیرې موږ دا ډیټابیس په انټرنیټ یا په یو نیټورک کې شیر کړو تر 255 پورې یوزر یا مختلف کسان په دې یو MS Access کې کار کولی شي What is a database? Database is a database, a collection of related data that we can easily to update, delete, insert, and edit. database دا یوه مجموعه د related یا ارتباطي ډیټا ده یعنی یوه مجموعه د ډیټا ده خو چې یو بل سره ارتباط ولري چې په اسانۍ سره موږ په دې کې اپډیټینګ کولی شو ډیلیټینګ انسرټینګ او همداشان دی ایډیټ پکې کولی شو یا ځینې ځای کې دا تعریفوي چې database is a organized data یعنی organized شوي یا ترتیب شوي ډیټا مجموعې ته څه ویلی کېږي ته MS Access ویلی کېږي او we cannot to learn MS Access like MS Word, MS Excel and MS PowerPoint. دا MS Word دا MS Access موږ داسې نشو ویلی لکه MS Word مو چې وویلو Excel مو وویلو PowerPoint مو وویلو ځکه چې دغه لږ د ترتیب بدل دی دا ټیپ بای ټیپ موږ تاسو نشو ویلی او we learn in MS Access some fields like په دې کې موږ اول ځینې fields وایو لکه فرضاً اول به ټیبل وایو بیا کویری او بیا فارم بیا ریپورټ او بیا ماکرو او بیا ماډیولز یا په دې کې کوډینګ به موږ تاسو وایو دا وروسته را روان دي په دې هر یو باندې موږ په ترتیب باندې کار کوو how to open MS Access څنګه خلاصولی شو from start menu نه خلاصولی شو from run command نه خلاصولی شو from taskbar نه خلاصولی شو from keyboard shortcut نه خلاصولی شو desktop نه خلاصولی شو او CMD نه خلاصولی شو راځو اوس دغه یوه طریقه بېله بېله درته ښایم راځم دلته به ولیکم Access دا سټارټ مینیو ده په دې باندې رایټ کلیک وکړئ پین ټو ټاسکبار باندې چې کله کلیک وکړئ نو دلته ما سره MS Access څنګه شو راغی په دې باندې کلیک وکړئ MS Access به څنګه شي خلاص شي بله طریقه یې چې ده دلته Access ولیکئ په دې باندې رایټ کلیک وکړئ او دا پین ټو سټارټ باندې کلیک وکړئ چې کله بیا دلته راځئ دلته په دې سټارټ منیو کې څه وي موجود وي دلته به هر وخت تاسو ته موجود وي بله طریقه یې د رن کمانډ نه تاسو د کیبورډ نه وینډو آر پریس کوئ په دې کې ولیکئ MS Access ولیکئ او دا څه کوئ اوکې کله مو چې دا اوکې کړئ MS Access تاسو ته خلاص شو بله چې د موږ تاسو کولی شو چې د ډیسکټاپ نه هم خلاص کړو ډیسکټاپ نه موږ تاسو خلاصولی شو رن کمانډ نه خلاصولی شو فرضاً که زه غواړم چې د ډیسکټاپ نه دا صرف داسې کاش کوي او په د ډیسکټاپ باندې کېږدئ دلته باید څه جوړ شي لینک جوړ شي او دغه لینک لارې تاسو هم خلاصولی شي بل موږ تاسو شارټکټ ورته جوړوو رایټ کلیک به وکړو او په دې کې به مور
ښه دلته به راشو او په دې MS Access باندې به رایټ کلیک وکړو مور ته به راشو اوپن فایل لوکیشن ته دلته به موږ تاسو ته راشي دلته به موږ تاسو ته MS Access راشي په دې باندې رایټ کلیک وکړئ پراپرټي ته راشئ او پراپرټي کې د دې کې شاید نوم ورکړئ ما دلته نوم ورکړو فرضاً خو دلته به تاسو یو توری ورته ولیکئ ما فرضاً ورته ولیکلو A دلته یې راته ولیکل کنټرول الټ A یعنې چې کیبورډ نه کنټرول الټ A پریس کړئ نو ماته به څه خلاصېږي نو ماته به MS Access خلاصېږي نو دلته دا اپلای کوم کنټینوس او دا اوکې اوکې مې کړه اوس زه د کیبورډ نه کنټرول الټ A پریس کوم کنټرول الټ A ماته څه خلاص شو MS Access خلاص شو دا شارټکټ طریقه ده او بل چې کولی شو د CMD لارې هم خلاص کړو نو دلته به راشئ تاسو دلته به ولیکئ CMD نو تاسو ته به کمانډ پرامپټ خلاص شي په دې باندې کلیک وکړئ دلته ولیکئ سټارټ MS Access او دا انټر کړئ کله چې دا انټر کړئ تاسو ته MS Access خلاص شو نو دا د MS Access د خلاصولو طریقې وي چې کومه یوه طریقه تاسو زده کړه هماغه طریقه کفایت کوي مهمه نه ده چې تاسو ټولې طریقې زده کړئ او بل چې دی MS Access before work په MS Access کې مخکې د کار نه we should save file موږ تاسو باید فایل سیو کړو یعنی په MS Access کې موږ تاسو د کار څخه مخکې چې په کې کار وکړو لومړی به فایل سیو کوو In other office program first we work and again save file په نوره پروګرامینګ کې به موږ تاسو داسې هم کول چې اول به مو کار وکړلو بیا مو وروسته فایل سیو کړلو خو لیکن په MS Access کو اول فایل سیو کوئ but in MS Access we cannot work and again save file په MS Access کې بیا موږ تاسو داسې نشو کولای چې اول کار وکړو بیا فایل سیو کړو لومړی به موږ تاسو فایل سیو کوو وایس ورسا یا داسې برعکس په MS Access کې موږ فایل د ټیبل نه کوو یعنې موږ تاسو چې شروع کوو ټیبل به لومړی وایو ټیبل څه ته ویل کېږي ټیبل از د فرست سټوریج اف ډیټا د ډیټا لومړنی سټوریج یا ذخیره څه ده ټیبل ده یا بل تعریف داسې کېږي چې د کلیکشن اف رو اینډ کالم د رو او کالمونو مجموعې ته ټیبل ویل کېږي ټیبل چې دی دوه موډ لري چې یو ته ډیزاین موډ ویل کېږي او بل ته رن موډ یا ویو موډ ویل کېږي په ډیزاین موډ کې یوز پر ډیزاین سټایل ډیزاین موډ چې د ډیزاین لپاره او د سټایل لپاره استعمالیږي او رن موډ چې دی دا د انټري لپاره استعمالیږي چې موږ تاسو ډیټا پکې انټري وکړو وروسته بیا عملي په دې باندې خبره درته کوم او بل چې د ټیبل هاو ټو پارټس ان MS Access ټیبل چې د دوې برخې لري چې یو د فیلډز نیم ویل کېږي په کې موږ تاسو نیم ورکولی شو فیلډز ته او بل چې د ډیټا ټایپ دی کوم فیلډ ته چې موږ تاسو نوم ورکو د هغې ته موږ تاسو ډیټا ډول ټاکلی شو چې فرضاً دغه ما نیم ولیکلو نیم باید په ټیکسټ نمبر کې راشي فون نمبر مو ولیکلو دا باید په نمبرو کې راشي some differences ځینې توپیرونه لکه in MS Access we change some name like موږ تاسو په MS Access کې ځینې نومونه بدلوو لکه فرضاً ټیبل ته ریلیشن ویل کېږي دا یو والی مو ډاکټر ایپ کوډ نومېدلو او دغه چې RDBMS یا ریلیشنل ډیټابیس منیجمنټ سیسټم یې رامنځته کړ دې بیا ځینې نومونه تغییر کړل ټیبل ته یې ریلیشن وویلو همداشان فیلډ ته اټریبیوټ رو یا ریکارډ ته یې ټپل وویل ښه اوس راځم عملي کار درته پې کومه که څه پوښتنه لرئ تاسو یې کولی شئ